پاینی پا وخت کې د اوکران جمهور رئیس پيترو پوروشن کو ماسکو په خپل هواډ په مخامخ او خاره يرغل تورن کړ پوروشن کو چې د کیف پي و پوزي اکاديمي کې وینا کوله ویل د اوکران په ختیځ کې د بلتون غوښتونکو پرځد جګړې کې د روسي خاره مداخله د جګړې په ډګر کې موازنه بدله کړي او د ورستې یعقوب نشنی اصلي لاته پروتو اوکراینې د ګوراندی هیوا دلوري د اوکرين پر زید مستقیم او خکاره يرغل تر سره شوي دی په د کار سره د جګړې په ډګر کې وضعیت بالکل بدل شوی دی اوس چې په اوکرين کې د بوګرند کمیدو په هدف د خبرو نوې پیلاو پیل د روسي د باراني چار وزیر سرګی لاوروف د اړوند غاړو نغواړي چې د اوکرين د حکومتي ځواکونو او بیلتون غختونکو ترمن زور بندو شي نправيله چېرې اوفي셜 نوټو حالتابا پاوځي مداخله نه کیږي موږ په اوکرين کې د دې سخت بحران حل په سولعي زلارا غواړو د تماس د ډلیټرمن خبرې نن د شنبي د بلاروس په پلازمینه منسک روانه وي په مسکو کې د نړیوالو روابط په ملي انستټیټیوټ کې ماسيلي نوته د وینا په وخت کې لاوروف ویل د خبرو اصلي موافقه بات په بیړنی او بیلکم شر د قید او بندوشي لاوروف د لویډیز نه وغتل چې کی په خپلو خلکو د بامن غرضولو نه مننه کی او د روسیې په لویه غیانو سره خبرو ته کینی بل خو په اوکران کې د بحران د پراخیدو سره آسترالیا هم پر روسیې خپل بندیزونه لګول زیات کړه صدر اعظم ټونی اباټ نن په کانبیرا ښار کې خپل پارلمان ته د خبرو وکړه زکه ولې شم په پارلمان په پا دې خبره کړم چې آسترالیا به پر روسیې خپل بندیزونه د اروپאי ټولنې په کچه لوړ کړي ل د دی ورستبا د استرالیا مالی بازارونو ته د روسیې د دولتي بانکونو لاسرسي نوي د دی ورستبا هغه صادرات هم نوي چې د تيل او غازو صنعت کې په کار کېږي ل د دی ورستبا په کريميا کې هم نوي سوداګري او پنګاونه ونشي او د دی ورستبا د مشخصو کسانو په وډاند نور مالی بنديزونه او سفري ممانیاتونه رامانست شي د ملګرو ملتونو د بشري اقونو یو جګپوري چارواکي تیرونه یويل چا د تیرو 15 او 163 تاریخو ali پترس کی د ملکی وګړو اوکراینی زوونکو او بلتون غختونکو په ګډون د وژل شوو کسان شمیر 2630 رسیدل دي سېت سليمان شاه د امریکا غاشنا غا ټلویزیون واشنگتن